د سټار فریش چینل ریدونکو السلام علیکم ستړي مشه په موکړه تازه لاندو مهم خبرونو ته ویلسن وای تمام نه لرل چې مخکنی حکومت ته سکوت شي امریکایي ډیپلوماټان وای د افغانستان د اوسنی وضعیت تر ټولو ستر لامل د سولې پر هڅو او سولې زلیک د پخوانی حکومت عمل نه کول وو په کابل کې د امریکا پخوانی سفیر روز ویلسن چې د سقوط تر مهاله د دند سر تر رسول وای دوی تمه لرله چې په افغانستان کې به یو مشترک حکومت تر منځ شي دا پروسه به سولیز وي خو هغه څه چې تر سقوط مخکې په وروستیو اونیو کې په کابل او شاوخوا ولایتونو کې ترسره شول دوی حیران کړل روز ویلسن وای دوی د دې تمه نه لرله چې پخوانی حکومت به سقوط کوي او هر څه به مقابل لوري ته سپاري نو له همدې امله امریکا او متحدینو یې پر بندیزونو لاس پورې کړ ویلسن د غرض وایي چې د همدې مسالې له امله د تخلیې په ماموریت کې ناورین رامنځته شو چې ټوله نړۍ ولړزوله هغه زیاته کړې چې د افغانستان له نوي حکومت سره لا هم د امریکا د اړیکو واضح تعریف نشته دی خو دغه لوري ته پکار ده چې نړیوالو اصولو ته درناوی ولري او د نړیوالې ټولنې غوښتنې ومني او نړیوال بانک وایي نوی حکومت افغانستان له اقتصادي سقوط وژغورلی شي افغان حکومت کولی شي افغانستان له اقتصادي سقوط وژغوري نړیوال بانک په یوه تازه خبره کړې اعلامیه کې ویلي چې وضعیت او امکاناتو ته په کتو که د افغانستان نوی حکومت وغواړي کولی شي دغه هیواد له اقتصادي سقوط وژغوري سرچینه کاږي چې په افغانستان کې امنیت تمین شوی دی طبیعي سرچینو ته لاسرسی اسانه شوی سوداګرو او خیریه بنسټونو ته د کار زمینه برابره شوې نو له همدې امله د ټول امکانات شته چې افغانستان له اقتصادي سقوط وژغوري خو یوازې د نوي حکومت اقدامات مهم دي د نړیوال بانک په خبره کې که نوی حکومت د نړیوالو غوښتنو ته درناوی ولري او اقتصادي منابع په شفاف او سمه توګه مدیریت کړي او په دې تړاو نړیوالو ته ډاډ ورکړي نو د اقتصادي سقوط د مخنیوي پوره امکانات شته دي نړیوال بانک وایي د نړیوالو ټولنې په غوښتنو کې د بشري حقونو رعایت د نجونو د زده کړو او کار حق ته درناوی او نور هغه موارد شامل دي چې د افغانانو په ګټه دي درنو لیدونکو له ملتیا مننه